ओजेर दे में अशुम 50 लाख रुपए उगटले سمپل میٹریکولیٹ بالکل بالکل جی بالکل پتہ سے فخر کو مجی جی سے پی ایچ ڈی والا سڑی نم جاتے پی سی گٹم پدی ہفتہ کے ماں 30 لاکھ روپے پروفٹ کڑے وتھ زیرو لوس اور پورا من کے ماں 30 من کے ماں 50 لاکھ روپے پروفٹ کڑے دا پیسے حلال دی بالکل حلال دی سے محنت کو حلال دی بالکل وزیر والله سوک دیو نه تختی رانه بس امیرات هم دا وی سوک مون تختی خو مون زړه صفا ده یقین او ساته ز بالکل ما پروا نه کو کوم پورتانه غون په کچرو کې دی پزمو کو لانجی په چرسونو په یو سیس بل سیس او دای پروفیشنل بزنس نه پیجنی ټول داسې منونه نه او کروڑ پتی شو نو بس دا مهنت ته کنه سر بسم الله الرحمن الرحیم دا اوزیر حسن دے دنو خار سره تعلق تے اوزیر دے میں شوم 50 لاکھ روپے اوغٹلے قدر منو بائننس یو ایپ تے دا تاسو پخپل موبایل کے خپ آسان سرا ڈاؤن لوڈ کول شی بیا پدی کیو کرنسی دا خلک چکم خلک پوی دی یاد کار سر سہ ہلا پورے تڑیلی کرپٹو کرنسی وتوئی کرپٹو کرنسی دا یو کرنسی دا صاحبہ او دا دے سر تڑیلی خلک چی نہ 50 نہ 50 کروڑ هم غټلی شي وزیر سنگه خیر دی شکریا تا او پی ایچ ڈی کړی نو نه جی پی ایچ ڈی مینه د کل ایجوکیشن نه ما سره نه فرق ته خیر سبق هم ضروری دی بس سبق ضروری دی جی زمون ملک کې چې کم سبق ول چا چی ویلی زما ملګری دی ډیر انتهایی قابلان دی اغه اوس پور سبق وای او ما اوس پور په کروڑو روپیو غټلی دا نه تو آیا وزیر چې تا سبق ویلی سومره ما جی ایف ایس سی پورے ویلے ام ایم نی میں کئی پری خیر صفا خبر ما پی سمپل میٹریکولیٹ بالکل بالکل جی بالکل اور پتہ فخر کو مجی جی سے پی ایچ ڈی والا سڑی نم جاتے پی سی گٹم دارا تو اے اوزیر اچھے دے کرپٹو کرنسی تا کل نرا لے دی تر سنگا پام شو دے سے استاد خوم دلتے نشتا بل یو سڑی کامیاب شی بل تا چل نخی نو تل تا کی سنگا را لے بیا بنو خار بدی سیما کی بس سر دا ہو انسان چے حالات واقعات اوئی سخت مجبوری پی تیر شی بیا ہر چیز کی جناب ز کرپٹو کرنسی تا تیر شی وی سلور کال را سی دے کے انڈر دو کال ما لگاتار محنت کڑے لگا دی کی گٹم شتا تاوان ہم شتا تاوان بکے لدے چے یو سڑے وئی چیرا پوئی کی پینا پ اے او بوی نو پوئی کی اور اگدی تر انڈر شنو بالکل اگ ہر بزنس کے تاوان دے کم سے کم یو سړی وای چې زه دې کې کامیاب شوم نو غوړي 2-3 ایئرز بده تا ورکې لکه پہلا کال کو غل ست لکه روپی بایل نو جناب دا ګارانټیډ وم زه هر سړی ته ګارانټیډ خبره کوم چې کال به ته پی سی بایل چې یو چې یو ٹریڈ م صحیح لاړو کنه یو ٹریڈ م صحیح لاړو نو سر دا زه یقیني وم چې 50-60 لاکھ روپی گپ شپ ته دیږي اوس پر دې سونو غټل بس اوس پر زه به تاسو خپل ٹریڈ هیستوري هم په دې هفته کې ما 30 لاکھ روپے پروفٹ کڑے وتھ زیرو لوس اور پورا منتھ کے ماں 30 منتھ کے ماں 50 لاکھ روپے پروفٹ کڑے اسکرین شاٹ اور اسکرین ریکارڈنگ مزہ تو سر شیئر کرنا بھی دیکھو دادا نمبر ہم اور کوم خو وزیر والا سوک دیو نہ تختی رہنا بس امیرہ تم دا وئی سوک مون تختی خو مون زڑا صفا دے یقین و ساتھ ز بالکل ما پروا نہ کوم لگا ما بو سوک چر دا تختی ما سر پی سی دی ز گٹم ما محنت کڑے کم ٹائم جو سخت ما پس دی ما امی او دی ابو نے علاوہ ما پس سوکم نہ دیو دری دی حالات او وقت سپیڑے را کڑی ہر سڑی سر سپیڑے الحمدللہ زان میں کامیاب کڑے ما وے چ زب یو رز راضی زب دی کلی تا خیم زب ہر سیس کو ما الحمدللہ نن چ ز سم ما خپل محنت کڑے دے اور ہر سڑی تا چراشی دا از دک دی کی انتہائی غٹی پیسی دی زفری خیم سر خلقو تا زوام ہر سڑے دی زگز چن روپے یم نالم خو زوام چ دی از دک کی زیاد تر خلق پدی سوشل میڈیا بندن سبا زو گورم نو دم رب بکواس خبر کی دم رب بکواس خلق را غلی دی اس اوتی بوتی پ سوشل میڈیا بنوی دی دا خلق فالو کی دی تا پکار دی سو خکس فالو کی سر پنجابیانو تا چمون لاڑ شو اٹک رم پم پوری گور نو ای سر دی سونو نہ پیسی رو باسی مون پختانہ چو گور غون لکز کلیئر خبر بکو مون پختانہ غون پ کچرو کی دی
زمکو لانجی په چرسونو په یو سیس بلزیس او دای پروفیشنل بزنس نه پیجنی نو دی خلکو ته زوام چې پروفیشنل بزنس د خپل مور پلار سپورت جوړ کړي ځکه زه زما والد سره د غون زما د محلي کسان زما والد سره 60 سال ګلکاری کړي ما ته ما وسر خپل کړي ما وسر سر په قسمیه درته وایم ما دیاړیانه وسر کړي ما خپل دنیا کارونه کړي غسر نه کیدا لکه حالات دا سیو چې یو سړی دی هغه پوره میاش کې 25-30,000 روپۍ ګټي او بیا نن سبا حالات ته چې وګورې نو 25-30 دینه ما پکې بیا دا فیلډ چوز کو چې دا ما چوز کو سر دی کې ما تاوانونه هم کړو بالکل صفا خبره کوم خو چې کله مې په مارکیټ ګریپ شو نو سر اوس زه هر سړی ته وایم په کلي کې په بار په سوشل میډیا زه به تاسو خپل رزلټ شو کوم زما دوه ګروپه دي فری بالکل د پښتنو دپاره بالکل زه 24 تابعدار یم د شپې په 3 بجې هم ورته تابعدار یم ای ریویوز به زه تاسو ته درکړم تاسو مخکې به زه میسج وکړم چې ما ته زما ریویوز راکړي ګوره ان شاء الله کوم ځای کې داسې کوم لنکس دي یا پلیټفارم دي چې هغه ته موږ ته اناؤنس کړو هغه ملګري هغه جوائن کړي سر زه خو فی الحال وایم چې بایننس او زما دا سوچ دی چې زه یو سوشل میډیا داسې پلیټفارم جوړوم چې هغې کې زه خپل طرفه به کسان راولم چې هغې ریئل کې خلکو ته پیسې ګټن ښیي زیات تر ما کتلي دي په آنلاین کاروبارونو کې خلک پیسې ورواچوي چې نن وایي لک ورواچي سبا به 2 لکه دا غون ډوک پوک ته دی تاسو وایي او اسانه خبر دا خلک خبره دې کټ کوم دا پیسې حلال دي بالکل حلال دي زه په محنت کوم حلال دي بالکل بالکل شته پکې ګټه ده ګټم پکې ګټې نه غټه ګټه ده تاوان نه پکې غټ تاوان خو رسک مینجمنټ چې مو کو نو اس تاوان به چې زه وسره يم خلکو سره نو ان شاء الله دوی بچیر يم تاوان نه کې بدی سونه خو پیسې په سٹارټ کې خلک بندي کم سے کم لکه ما هو ول خلکو ته ډیر یاد کم سے کم 1-2 لک روپۍ پکې انویسټ کړي بیا سړی رئیستی شي بالکل سر ود ان سیکنډ رئیستی شي او فراډ خو پکې بالکل نشته لکه چې 15 منټ کې تا چا سره ډیل وشو هغه تاسو ته رسپانس درنو کې تاسو ته هغه به ایک هغه به هغه لکه هغه خیر دی صحیح ده دا سړی چې مالدار شي بیا یې خورین خلی مطلب فاټ وغیرہ دی کې نشته ذمہوار بایننس ایپ ته هغه هر سړی نه 30 لاکھ روپۍ سکیورټی خلا کتا سو چنا ډالر خلی یا 50 سلګوي د کی کتا سر پټ کی دیش او د سکیم کی دیش او هغه بایننس ولا دی غی نه 30 لاکھ روپۍ سکیورټی خې دن دی کې سکیم نشي کیږي وزیر دادو ټول داسې منونانه او کروڑپتی شو نو بس دا مهنت ته کنه سر بی بی سوی بی بی خدا سے خوشاله عمر می پکڑی و بل ورځ راغلی و سر زمون په فیملی کې خلکو شل دیر سکاله تیر کل چا عمر په مور نه دکړي الحمدلله زدا سے سړیم جما پکڑی دا او پخپل پیسو می ګړي داجی داجی خسور کې داجی وی اچتا وز می عمر کړي دا یو زه بچ تاسو بی بی عمر نو کوی وا دا تک می وادنه کوم ولستا عمر ضرورت جی بیخی نتلا وی خلک بس وی موت نه بس می ما عمر می تاسو سخت لیدلی سر داسه سخت مال لیدلی چې دا زنن غوند ته کولیا موم چې زما امی او ابو بارو دو زب بر پچت نه سم حالات ز جړول يم زب جړې دم می دا بکی کی سو خو ما هار نه دې منلې لکه زو انساني زیا خودکشیو کی یالي ونی شي زوام نه ز دې دنیا ته راغلې ما ز چې کله وشم ما کپڑے نه وی ز دې خالی لاس راغلې دا کمی کپڑے چې هر انسان ایمانه د ما خپلې دي چې دنیا کې کم انسان ګوري لکه سو کې می غیب کپڑے پیزار موبایل دا به غدي پلاری موټر دې کم واغشت موټر جی ال ای سر کور می پکې ځان ته جوړ کو الحمدلله او جی او گاڑی چل درته کنه نه دی غوند راته وی مهران بده غشت می ما پیس داسې رحکم داسې وې دا تسکه می ما غټلې دي می والله دا سب می زیات نه زیات تا وایو شي می زیات نه زیات می لسته لکه بوش می ما دي پاره غپته می زه هر هفته کې یو موټر غشتې شم او زه دار ته وای چې دا کار چې اوس کوم مرګري وي چې موږ د کریپټو کرنسي دا کار چې د کول غواړو کنه نو دا ډېر کړکې چندې آسان دی بالکل آسان دی جی زور سره بالکل آسان دی زب تاسو خپل ریفل لنک در کم پاغي باندې بایننس اکاونټ جوړ کړئ تاسو سره کمپرومایز کیږي زما مرچنت اکاونټ دی فیس پدر نه کم کټ کیږي باقاعده ډالرز به پکې ته ملاویږي او زه تاسو غوندو زی موارم زب در توایم دا سیس والی دا خرڅ کی زه ته هر سیس خیم خو تاسو لګ مهرباني وکړئ سر لګ تاسو به کتی زب په سوشل میډیا کې ډیر غن ګودام روان دی او زه ډیر زیات سخت په خلاف هم د کملګر مینه دته مې یاره زمې فایار کوم مسئله راشه زویل ته اوسره درګه راشه لکه اسسټنټ سپتم راشه کنه ها سر دای ته زک سر وامه چې زپه د کسانو اف ای آر کوم لکه سدي تاسو سوشل میډیا کې به کتلی ویا تا ویزونو والا پروموشن گئی یا یو زی بل زی سر دا ډیر غلط خون خلک په راخته کړی وي دلته چاپ او الته چاپ نو زوام چې دی خلکو د پاره سو خلک مختانه را پاسي او دا چې ته بانډه کې لري کې دا خو د معاشري غند دی اسی پوزټیو سیزن مطلب پوزټیو نه راځي سر پوزټیو یو پدی پوره کې پی کې کې زدا وام چې کم سړی وای چې ما پوزټیو کار کړی یا خلکو ته ما ریویوز ورکړي سر زدا وې سر وایم
چې ما نه په غټ ټریډر پکې بي کې کې نشته ما تاسو ته وي تاسو ما خپل آفس تم بوتلې شوې خو ما نه بوتلې زه سر عام سمپل دغه کې میلاو شم چې بس دا زما اوقات او اوسم دي ما خو پیسې مې ګټلې دي بیا هم دلته زه په ډاډر تاسو زما محله دا زما ذاتي زیاتې زه ځمکه جایداد دلته دي په کلي کې په دې پوره کلي کې لاړ شي تنه تپوسو کوي چې وزیر څه کوي اور څنګه دی تاسو ته میلاو شي وزیر د خپل واتس اپ نمبر چې کوم مرګري به تاسو رابطه کې وزان دنه پیینو نمبر مو سره شریک 03085752585 په دې زما واتس اپ ته چا تاسو کیس ما مسلوي هغه مانه تاسو کول شي خو لږ به مهرباني کوي الریډي ما سره ډیر زیات میسجز راځي زم انسانم نو زه به تاسو ته سلو سلو ریپلای در کوم ان شاء الله فیسبوک او یوټیوب سر زوایم چې تاسو د ما سپیشل زما د پردا ویناو کوي چې فیسبوک او یوټیوب نن نه جوړم زه تاسو ته خیم چې د زیرو نه انسان هیرو څنګه جوړیږي ما نه فیسبوک چې تاسو نو یوټیوب زب نن جوړوم او سر به تاسو ته وي دا لینک دا سبسکرایب کړئ او ان شاء الله تاسو سر ان شاء الله زب دوباره یو کال بعد تاسو سر انټرویو کوم ډیر تاسو نوم دی یار فیزان علی فاروق فیزان تم لای او جی بالکل سر از دکړ او جی ډیر سو پراپرټی مم کړی دی لو سونه مم کړی ډیر پراپرټ شوی دی او لګ لو شوی دی بس مو خدا سونه مو دکې چې از دک فیزان بس مو خو تقریبا یو کال شو لا استاد را سره دی وزیر بینو تقریبا لګ لګ از دکو او پروپرٹی مو کی صحیح سونه دی وکټلې تقریبا 1 لک مور چولوی او 2000 ته مور سولې بیا مې بل ار پروپرټ مې تیر وست بیا مې بل میاش کې 1 لک ور واچولې څه څه کلنی مری پکې ګټلې او جی او ډیر شي خرچي خرچي سونه دی وکټلې رجی بیگا مې او ټریډو لګولو تقریبا په 10 منټ کې مونږ دغه نه 30-40000 روپے وستې زه جی سبق کم وایم او یوټیوب چینل مونږ د تقریبا 1,02,000 سبسکرایبر دي او مختار کې څه چلے هغه کې ټیچ یو ویلوګینګ هم کوم جی او په پوزټیو سیزن کا چې دا پښتانه روخه راشي او کریپټو کرنسی جی نن چا ایزګه کنه جی اوس نه غي دی پار آسان ده را روانه ټوله دنیا دې دی دا انډیا په دې کې ډېر مخ کې لاړه نور ملکونه په دې کې پاکستان اوس هم ډېر رسته ده خو چې نن چا شروع کو چا ایز دکا دې په فیوچر کې بده ډېر غټه فائدې زګه چې فیوچر ټول دې کرپټو دې جی ډېر ډېر مهرباني او زهر یو داسې الک چې گزار حال سبق ویلې دې خو چا چې جدت خپل کو او یو خلاره واغشتنو دا یو خطي تجارت تر روان وخت بدلون دی او د بدلون په سٹارټ کې چې کم شړی او رنه پهلو کو میدان هم داغي دی او زه را یو جهان مننا ستانه نمبر مې کې خو دا چې کم مرګري هم غواړي چې هم لکستا پشن د خپل جون خیسته کی او په مور عمرو کې نو قدر منو او زه سر ضرور رابطه وکړم ډیر مننه